project da civil lekin da that is civil 3D project. دا پروجیکټ تاسو سیف کړی نو تاسو سیف کړی نو بسم الله الرحمن الرحیم دا پوینټ سایز به موږ چینج کړو دې لپاره دا کوته دا پلاس کې به تل دی دا لږ سایز د دې په غټي هو سایز هم کمیږي دي ځینې 0.5 که برابر وغواړئ یې سره برابر شي صحیح شو ها اوس د دې دا کومه ټو بوجي شوی د دې ایریا مونږ څه کوو سرفیس کریشن کوو د دې نه سرفیس جوړوو یعنی مساحت پیدا کړو د ایریا پیدا او د دې ایریا چې کوم دی یا کوم 3D شیپ ته هغه جوړول غواړو نو هغې لپاره چې کوم دی مونږ به راشو هوم ته سرفیس کې کریټ سرفیس او دلته به راشو سرفیس ته به نوم ورکړو سرفیس سیول دی سیول پروجیکټ دی صحیح شول او کنټورز انټرول دی کې مونږ واغستل 1 میټر اینڈ 5 میټر چې کوم ماینر کنټور لاین دی هغه په یو میټر انټرول باندې ډرا کیږي او چې کوم میجر انټرولز دی هغه 5 میټر باندې دی کې ډرا کیږي صحیح شو اوکے سرفیس مونږ سره کریټ شو صحیح شو به سرفیس شو کول د بار به مونږ راشو سرفیس استه سرفیس سیول ډیفینیشنز ته او ډیفینیشنز کې پوینټ ګروپس څه شي پوینټ ګروپس دا به ایډ کو سیول پوینټس دي اپلای اوکے وګور دا موږ سره کنټور سرفیس د دې لپاره صحیح شو ٹھیک ده کنه بیا کله دې ایډیټینګ کې کنه دلته کې راشه سرفیس پراپرټیز ایډیټ سرفیس سټایل ته راشه او دلته ډسپلی اپشن ته راشه میجر کنټور چې کوم دي نه ان کدل د کې ریډ کلر ډیفرنس ورکه کنه ته د میجر ماینر بیا پته لای دوس میجر ماینر چې پښتو کې معنا څه ده میجر چې کوم د غټ کنټور لاینز او ماینر ورکو دي کنټور لاینز صحیح شو نو غټ کنټور لاینز ترمنځ وګوره د دې الیویشن او د دې کنټور لاین الیویشن ترمنځ به 5 میټر ډیفرنس او دا کوم ورکو کنټور لاینز دي د ترمنځ به یو میټر فرق صحیح شو یو میټر فرق پای پکې اوس به دې باندې مونږ سوکو دا هم سره کریټ شو بیا کته کنټور سرفیس دا کوم انټرولز دي دا ته ایډیټ کول غواړو نو بیا به ته کنټورز ته راشي کنټور انټرولز او دې ځینې بیا ته ایډیټ کولی شي صحیح شو ته چیرې 2 میټره او دا بل اټومیټیکلی واخلي وګوره دا اوس لوکلو شو او کنټورینګ د دې صحیح شو نو دې ځینې ایډیټ کیږي دا دوباره چې کوم دی سرفیس سټایل ایډیټ کنټور انټرولز زوم 1 میټر کې واړم اپلای اوکے صحیح شو خو دا کنټورز مور ایکوریټ نه ښه سیو 3D کې چې کوم ډیزاین وشي د کټ فل لپاره هغه چې کوم دی بالکل ایکوریټ نه هغه کې به فرق خامخا هغه دوباره موږ فیلډ کې به اپلای کوو بیا چې کوم دی ان اس ال واخلو اف ار ال واخلو بیا هغه په کېټ کې موږ راکو بیا راغی ایکوریټ دغه راوځي خو اسی وړاندې کې چې کوم پروجیکټ اندازه موږ لګاو بیا راځي نو مور ایکوریټ نه خلا کنټرول لاینز ځکه چې دا ټول سرفیس کریټ کې په ایوریج میتھډ باندې صحیح شو ایوریج باندې اوس د کنټور انوټیشن موږ کوو څه کوو کنټور انوټیشن لپاره انوټیټ ته راشو موږ او دلته اډ لیبلز ته راشو صحیح شو اډ لیبلز کې موږ سرفیس واغسته دي کې اډ سلوپس دي فار ایگزامپل ته سلوپ اغستل غواړې د 1 پوینټ سلوپ اغستل غواړې ته چې یاره دې ایریا کې ما سره سلوپ چرته دی نو دلته کې دومره سلوپ دی صحیح شو ته چې دلته کې څومره سلوپ دی
سلوپ دی چې کوم ته فایند کیږي چې کوم ځای کې تا کلیک وکړه غزي سلوپ به فایند صحیح کیږي ده یعنی دا روډ نه دی فاصله د ضرورت چې هر ځای کې ګوري دا ګوره روډ ایریا خو تاسو تقریبا دا کوم ځای کې را پوینټس تللی دي کنه دا روډ ایریا چې کوم دی تاسو سره دا او د غلیویشن صحیح شو پروجیکट په سیف گذاشت ورا بل لیبلز کې موږ سره سرفیس کې راځي سپاټ الیویشن ها بل هغه کې 2 پوینټ سلوپ هم وخا په اډ لیبلز کې موږ سره سرفیس کې سلوپ کې 2 پوینټ سلوپ نو 2 پوینټ دلته نه لاین راکته چې دی کې د دې لاین سلوپ موږ سره څنګه دی شته څومره سلوپ ته هغه مونږ به د څه کتلی شو یو پوینټ او بل بل دی کې څه شی په سرفیس کې سپاټ الیویشن د وزې الیویشن اغوستل غواړو که نه نو الیویشن به څنګه اخلو یار سلو دی ډېر So 3D heavy دی بل دا پروجیکټ هم غټ دی پروجیکټ څونه ده 100 کیلومتر وي دا ډېر دلته ریکلیک وکړو دا د دې الیویشن چې کوم ځای کې موږ ته الیویشن ښیي هغه ځای کې به موږ ته الیویشن شو کېږي صحیح شو صحیح شو لکه اوس موږ دې باندې اغوستل غواړو لیبلز کې سرفیس کې سپاټ الیویشن ان ګریډ پوینټس باندې دا ګریډ پوینټس دي کنه په دې باندې الیویشن ځکه ضرورت نشته بل کنټور سنگل کوم ګریډ پوینټس دې ته ګریډ پوینټس وایي دې کې ان کې کنه په دې سره دې ګریډ پوینټ نه دا ډاټس دي په دې باندې الیویشنز ته غواړو په دې ګریډز باندې صحیح شو نو غیر لپاره دی بل دی کې سرفیس کې موږ سره چې کوم دی کنټور سنگل کنټور ملټیپل او کنټور ملټیپل ایٹ انټرولز سنگل چې کوم دی تاسو سره سلیکټ کنټور لاین کوم کنټور لاین دی سلیکټ کړه هغه الیویشن دا شو کوي صحیح شو سنگل لاین بل دی کې دی ملټیپل السلام علیکم بالکل خیر دی جی څنګه چل خیر دی جوړ کلاس کې مزه بیا خبرې کوو ښه او صحیح شو هذا ماذا بالسيرفيس ملټیپل ګوره دې ځای نه دی یو لاین په دې ډرا کړه یو چې کوم کنټرول لاین باندې دا لاین ډرا شو د هغې ټول لیول یې بوش خو که بیا الیویشنز که بیا ډیلیټ کړو لیول به دې نه الریډي ډیلیټ کېږي صحیح شوه اوس مونږ وایو چې یاره دا لاین هم ترې نه ډیلیټ کړو ټول لیبلنګ مونږ سره وشو دلته به راشو په سرفیس کې کنټور ملټیپل ایٹ انټرولز او په دې باندې به مونږ څه کړو یو لاین به ډرا کړو روډ باندې په دې
باندې په ټولو باندې موږ څه یو لاین به ډرا کړو صحیح شوله او موږ به دې کې ورکړو 50 انټرولز کې 15 انټرول کې 50 د هر یو ټیکس په منځ کې به 50 میټر فاصله وي اور د دې ټیکس او د دې ټیکس ترمنځ به 50 فاصله وي اوس لاین ډیلیټ کړ نو دې ټول انوټیشن به شوی وي ښه انوټیشن به نه ډسټرب کړي ټیک شو صحیح شو چې کوم ځای باندې دا لاین تیر شو هغه ځای انوټیشن به موږ سره وشي بیا چې انورډ نور انوټیشن کې نو دې ځین دوباره سٹارټ وکړه وعلیکم السلام لیبل کې کنټور ملټیپل ایٹ انټرولز کوم ځای چې دا سره سٹارټ شو نس کوي چې یو سره ته بل سره پورې ټول یو لاین والي نه هغه شانت نه کېږي که نه کله چې لاین هم ډرا کړي نو هلته پې کراسینګ نه کېږي چې کوم ځای باندې تیر شو بس هغه ځای کې لاین چې کوم دی انوټیشن به وشي بیا دوباره واله دلته کې راشي ته ایډ لیبلز ته سرفیس کې کنټرول ملټیپل ایٹ انټرولز او په دې باندې موږ څه کوو لاین بر دیز نو دیز پورې ډرا کړو ټول سرفیس انوټیشن به موږ سره وشي ٹھیک شو بیا د سرفیس که ته 3D کې کتل غواړې سرفیس انوټیشن شو 3D کې کتل غواړم دلته کې راشه سرفیس استه او کوم یو سرفیس سیول دی سرفیس پراپرټیز ته راشه دلته راشه کنټور ایډیټ ته راشه او دلته ډسپلی کې ګوره تا سره دی کې دي سلوپس فار ایگزامپل دی سرفیس سلوپ ته کتل غواړې اپلای کا اوکې اپلای اوکې د 3D کې چې کوم دی د سلوپ شو دا کوم سرفیس چې دی هغه سلوپ یې وکړو دا د دې سرفیس چې کوم دی ټول سلوپ شو او ټول صحیح اوس کته سلوپ ایروز کتل غواړي ایروز چې کوم ایروز د تیر نشان جوړ شو په وین دی سلوپ کوم طرف ته دی هغه شانتي ایروز به دی جوړ شي دلته سلوپ چرته دی دلته سلوپ چرته دی د هغې ایروز به چې کوم دی موږ سره په ټول سرفیس باندې څه وشي اټومیټیکلی به جوړ شي صحیح ده دې ته سلوپ ایروز وایي صحیح ته شو دا لیر اف کا بیا الیویشنز ګوره چې کوم دي باندې څنګه الیویشنز دي هغه تدریجي شو کوي اپلای کا د میجر ماینر ته ناف کا اپلای اوکې اپلای اوکې ورته تاسو روس الیویشن شو کوي چې میکسیمم الیویشن چرته دی میکسیمم الیویشن چې کوم دی دا سرفیس دی چې کوم ډیر ډارک شو ډیر چته کړه دغه ځای چې کوم دی رو دا روډ روان دی چتر صحیح شو او که ته پته هم لګول غواړې نو بیا تا ته د دې ځای نه هم پته لګي سرفیس پراپرټیز ته لاړ شه دلته کې چې کوم دی ته څه وکړه ایډیټ کړه الیویشنز آف کړه اپلای اوکې او لږ د میجر کنټور چې کوم دی ځان ته صحیح
دې نه موږ ته پته لګي که نه چې کوم ځای اوچت دی کوم ځای ښکته دی کنټورس او یعنې دا روډ چې تللی پاست کې تللی که نه اوس ګوره په سلوپ کې ټیک شوی که نه دا لیر به څنګه جوړوي څنګه دي لیر دي کې اټومیټیکلی جوړېږي د هر څیز لیر اټومیټیک به جوړېږي خپله جوړېږي خپله جوړېږي actually contours are major contours نو ګوره اوس دلته کې د دې ځای لیول دی موږ سره 290 او د دې ځای لیول موږ سره څومره دی 1920 نو هغه ځای نه موږ ته پته لګي چې څومره دی کې فرق دی 1920 او 290 کې ډېر ډفرنس دی نو تقریبا څو میټر موږ سره هغه پوینټ اوچت دی تقریبا درو 1000 میټر راځي ورسره دومره اوچت دی صحیح شول او دغه خو دغه سرفیس ته دا هو چې ګډ وډ ده که نه یعنې جوړ نه ده اوس نوی روډ پې تېرېږي نو نوی روډ به دې کې اوس مونږ ډیزاین کوو که نه دې کې خو لا روډ مونږ ډیزاین کوو دا خو لا ډېر سیزونه دی پروفایل کې کټ فلم مونږ هر څه شو کوو هغه خو بعد کې بیا چې کله روډ الایمنټ ډیزاین وکړو مونږ هغې نه پس به مونږ دې کې هغه کوو صحیح شو لکه دا ځای چې دا ډېر خراب ده که نه او دا به ټول مونږ دغه کوو که نه دغه به روډ تېرېږي خو ځای او دې کې به روډ مونږ دغه کوو که نه ډیزاین کوو صحیح شول